السلام علیکم دوستانو، الله دې وکړي چې رک روغ ویئ او په صحت به سنبال یئ. قدرمنو راځئ نن له یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. دوستانو، ځینې کسان له خارجي کسانو سره په فیسبوک، میسنجر یا هم واتساپ کې خبرې کوي او دوی وایي چې زموږ دغه مشکل وي چې مونږ د هغوی په ژبه باندې نه پوهیږو. نو قدرمنو، د دغې یوه ډېره اسانه لاره ده او څنګه کولی شو چې موږ د هغوی میسج او خپلې میسجې دا ټولې په دې ټولو باندې ځان وپوهوو. یعنې چې موږ ورته کوم میسج لیکو چې هغه هم د هغوی په ژبه کې وي او چې هغه هم کوم میسج رالیږي هغه هم موږ ورباندې پوه شو. نو قدرمنو راځئ ویډیو پیلوو. د ویډیو د پیلېدو څخه مخکې که چیرې تاسې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ چینل له سره حتما سبسکرایب کړئ او د ګنټې په دې نشان باندې هم کلیک وکړئ تر څو زموږ هر یوه ویډیو له هر چا څخه مخکې لومړی تاسو ته در ورسېږي. ټیکنیکل افغان چینل له سره حتما سبسکرایب کړئ. نو راځو دوستانو ویډیو پیلوو. د ویډیو د پیلېدو لپاره تاسو به راشئ لومړی ګوګل کروم دغې براوزر ته. کله چې دلته رالی دلته به په سرچ کې ولیکئ چې شی www.google translate دا دی. نو دغه به تاسو ته دغلته یو اپلیکیشن خلاص شي www.googletranslate.com به مو سره ورکوئ او سرچ به په ووهئ. کله چې مو ووهلو نو ګوګل ټرانسلیټ تاسو ته دغه ښکاري، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې مو په دې باندې کلیک وکړئ دا دوستانو ښه نو تاسو ته به دغلته یوه منیو راشي او دغه اپلیکیشن په موبایل کې انسټالیږي هم او په نیټ باندې کېږي، آنلاین کېږي. نو دوستانو تاسو ته به دغلته داسې یوه منیو ښکاره شي. قدرمنو، دلته تاسو هغه ژبه ورکئ په کومه ژبه چې تاسو پوهیږئ. مثال د خبرې زه په پښتو پوهیږم، سمه ده، نو زه پښتو ورکومه. پښتو دا ده، پښتو مې انتخاب کړه، تاسو ته ښکاري دغلته دا ده پښتو. نو دلته زه په پښتو باندې یو څه لیکمه او په انګلیسي باندې معنا کومه. زه لیکمه سلام وروره، څنګه یې، او په دغې باندې کلیک کوم، په دې غشي باندې. نو د دغې معنا به اوس راښلي. دغه نو دوستانو دلته وګورئ، سلام وروره څنګه یې. لاندې تاسو دغه معنا ښکاري، دلته ورته وګورئ چې ډایرکټ یې معنا راواخیسته چې های برادر هاو آر یو. نو دوستانو ومو کتو څومره ښایسته دغه دی. همداسې که چیرې موږ په انګلیسي باندې لیکنه کوو نو بیا به په دغې باندې کلیک وکړو، انګلیش دې طرف ته راووښته، پښتو دې طرف ته راووښته. نو دوستانو زه دلته په انګلیسي کې ورته لیکمه چې my name is Ali مثال، او په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. په دې نو دلته پام دی زما نوم علي دی، پام مو دی ورته. دوستانو په دې کې نورې ژبې هم دي، که په دې باندې موږ کلیک وکړو نو تاسو ته ښکاري دومره ډېرې ژبې دي په دې کې. مثال د خبرې زه دې کې عربي انتخابومه، عربیک دا ده، په همدې باندې کلیک کوم، سمه ده، او دا څه کومه، دا تبدیلومه، سمه ده، تبدیل شو. دلته زه ورته لیکمه چې زما نوم
احمد دی. نو په دې باندې کلیک وکړو. هرګ ګوره دلته معنا راوسته انا اسمي احمد، زما نوم احمد دی. نو دوستانو دا ډېر ښکلی اپلیکیشن دی، کولی شو دلته کاپي هم کړو. د دې څخه دلته کاپي کوو، صحیح شو. ګوره کاپي شوه. او بیا که په واتساپ کې چاته لیږئ، که په میسنجر کې چاته لیږئ، نو کولی شو دلته ګوره وایي هم انا اسمي احمد. ومکتو دوستانو دغه وایي هم مثال د خبرې په عربي کې یوز شوی، نو په دې باندې کلیک کوو او دلته ورته لیکمه چې انا اسمي، زه خو په عربي دومره نه پوهېږم، خالد. په دې باندې کلیک کوم، نو زما نوم خالد دی. نو ومکتو دوستانو دا ډېر ښایسته اپلیکیشن دی، دا انسټالیږي هم. نو دوستانو په دغه سره تاسو کولی شئ کله چې تاسو دلته دا کاپي کې، نو واتساپ کې هم ورکولی شئ. او که چیرې له واتساپ څخه یوه لیکنه راوالئ، نو دلته پیسټ کولی هم شئ. دلته وګوره دا ځای به زور ونیسئ، ډایرکټ دلته پیسټ راکړئ. ګوره ومکتو دوستانو نو هغه مخکې کاپي کړئ. نو زما نوم خالد دی او زه دا څه کومه اړومه، سمه ده. انا اسمي خالد. ګوره انا اسمي خالد. ومکتو دوستانو د داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو د کتلو لپاره زموږ چینل سره حتما سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ په دې نشان باندې هم کلیک وکړئ. او که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي، نو ویډیو حتما لایک کړئ. تر بیا